Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. نن به مونږه respiratory disorders وایو. respiratory disorder مونږ هغه بیماریانو ته وایو کوم چې زمونږ سره زمونږه respiratory system ته کمې بیماریانې لګي هغې ته مونږ څه نوم وایو respiratory disorders. respiratory disorders زموږ سره چې د کلاس 10 په کورس کې کومې ډسکس شوي دي هغه 5 دي. ټیک شو. اولنی زموږ سره دی برانکایټس، دویم ډیزیز چې دی دویمه بیماری چې ده هغه امپیسیما ده، دریمه چې ده هغه نمونیا ده، څلورمه چې ده آسما، او پنځمه چې ده هغه د لنګ کینسر. موږ به دا 1 by 1 چې دی ډسکس کوو. ٹھیک شو. د ټول نه اولنی چې دی زموږ سره برانکایټس څه ته وایي. برانکایټس کې زموږ سره د لینینګ اف برانکیل ټیوب بیکم انفلیم اور انفیکټډ وی د انټرنل سایډ چې د برانکل ټیوب دنده سایډ چې هغه انفلیم شي وپړسیږي او یا انفیکټ شي زخمی شي دې ته څه نوم وایي؟ دې ته برانکایټس وایي. برانکایټس زموږ سره کاز کوي وایرس یا بیکټیریا. د وایرس یا د بیکټیریا د وجې نه موږ ته برانکایټس لګي. برانکایټس کې څه کېږي؟ ریډیوس د اماونټ آف اکسیجن فلو ټو لنګس. کله چې د انټرنل د برانکیل ټیوب انټرنل لینی چې دی هغه وپړسیږي نو د اکسیجن فلو دنده لنګس ته پړپسانو ته د هغې فلو چې د هغه څه شي کمه شي. دا cause heavy mucus in the airway. د برانکایټس چې کله انسان ته ولګي نو هیوی میوکس پیدا کیږي د ایروے کې، مطلب کم د هوا دا یا د ریسپایریټری سیستم چې کم پیسیج دی مونږ چې ایر پیسیج وی ویلو په هغې کې هیوی میوکس څه شي پیدا شي. دویم زموږ سره دویم بیماری ده امپیسیما. امپیسیما چې دی وایي دا سیویر ټایپ آف لنګ ډیزیز دی، سیویر خطرناک ټایپ دی the lung disease due to the extensive cup the wall of alveoli damage. کله چې یو انسان ته امپیسیما وي نو هغه ډیر زیات ټوخی کوي. ټیک شو. او د ډیر ټوخي د لاسه د هغه په لنګس کې چې کم الویولایز دي ایر سیکس دي د هغې والز چې دی هغه ډیمیج شي ختم شي. کاز بای سیګریټ سموک. دا امپیسیما چې دا د سیګریټ د لوګي نه راځي یا انوایرمنټل پولیوشن د انوایرمنټل ماحولیاتي الودګي د وجې نه امپیسیما راځي. فردر ډیمیج کین بی سټاپ بای اوایډینګ سموک. که چیرې یو سړی سموکینګ کوي او هغه ته امپیسیما وشوه نو د هغه فردر ډیمیج د الویولای چې دی نو هغه سټاپ کیدی شي که چیرې دا انسان د سموکینګ نه قلار شو. دریم بیماری زموږ سره راځي نیمونیا. ټیک شو. نمونیا چې دا انفیکشن آف ون آر بوت لنګس. نمونیا ته موږ وایو چې دا د یو لنګ یا د دواړو لنګس انفیکشن دی یوجولی کاز بای وایرس، بیکټیریا، پنجای. درې څیزونه دي، یا به وایرس کاز کوي یا به بیکټیریا کاز کوي او یا به پنجای کاز کوي. ډیزیز ټرانسمیټډ وی دا نمونیا چې دا د یو انسان نه بل ته لګي. ټرانسمیشن د یو انسان نه بل ته کیږي بای کفینګ د ټوخي په وجه او یا سنیزینګ د پرنجي په وجه. ټیک شو. د دې جنرال سیمټمز چې یاره یو سړي ته نمونیا راغلی نو هغه به موږ څنګه پیژنو چې دې سړي ته نمونیا ده؟ هغه سړي ته به کولډي، یخني، کف، ټوخی به یې پې، سور تھروټ، سینه به یې خرابوي. ټیک شو. سینه به یې سوځي، سنیزینګ افرنجې به کوي، های پیور ډېره زیاته تبه به یې، شیورینګ چیلز رپیږي به دغه انسان، کف ویت سموټم، او کله چې ټوخی کوي نو بلغم بوله ډېر زیات راځي. بله بیماری زموږ سره چې دا هغه د ریسپایریټري آرګن یا د ریسپایریټري ډیزیز چې زموږ سره بل دی هغه څه دی؟ آسما. آسما چې دی وایي دا انفلیمیشن آف ایروے. د ایروے موږ چې کوم ایر پیسیج وی ویلو د هغې انفلیمیشن دی، پړسوب دی. ټیک شو. که چیرې برانکیل ټیوب
وپړسېږي نو هغې ته موږ برانکایټس وایو. خو چې که چېرې بل یو ځیز مطلب لکه د برانکیل ټیوب نه بغیر بل یو سیز وپړسېږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ آسما به وایو. آسما inflammation of airway دی. The muscle surrounding the airway become tight leaning swell. کم مسل چې دی د airway غیر چاپیره چې کم مسل دی هغه ټایټ شي، مطلب چې راوپړسېږي نو ټایټ شي که نه. reduce the amount of air inhale air. کله چې دا ټایټ شو کم ایروی چې دی هغه تنګه شوه نو د اماونټ اف ایر چې دی هغې دنده تلل چې دی هغه کم څه شو؟ ریډیوس شو، کم شو. کامنلی کاز بای فیټ انیمل هیر. دا آسمه چې ده یا دمه چې ده دا موږ چې په کور کې کم زناور ساتو د هغه زناورو د ویښتو نه راځي. کولډ ویدر د یخنۍ د موسم نه. ټیک شو. کیمیکل ان ایر یا په هوا کې څه کیمیکلز دي د هغې د وجې نه. مولډ او پولنګ. مولډ موږ په روټۍ له پاسه چې کوم پشم راځي دغه فنګس دي دغې ته موږ مولډ وایو. د دغې نه هم موږ ته آسمه لګېدی شي. او فالن موږ پالنګرینز ته وایو. د پالنګرین نه هم انسان ته آسمه لګېدی شي. د دې سیمټم بسئ چې یو سړي ته آسمه وي نو موږ به څنګه پېژنو چې یاره دې سړي ته آسمه ده، نو هغه به کف ټوخې به کوي، چست پین په سینه به یې دردي، شارټنس آف بریث لنډ ساه نه ده د انسان ساه به څه کېږي به لنډه لنډه کېږي. ریسپایریټري ډیس آرډر کې بل زموږ سره راځي لنګ کینسر. لنګ کینسر چې دی دا ویری ډینجرس اینڈ فیټل ریسپایریټري ډیزیز دی. وایي دا ډېر زیات څه دی ډینجرس خطرناک دی. پیټل مهلک موږ هغې ته وایو چې انسان هلاکولی شي. لنګ کینسر نه انسان هلاکېدی شي. وایي دا لنګ کینسر چې دی مور کامن ان مین دین ومن. دا په سړو کې ډېر زیات دی. دا لنګ کینسر د ښځو نه په سړو کې دا سیوای د هغې وجه څه ده چې دا سړي چې دی دا سموکینګ ډېر کوي، سګرټ ډېر څښي. ټیک شو. نو د دغې وجې نه لنګ کینسر په سړو کې سیوای. کاز بای سموکینګ. دا لنګ کینسر چې دی دا د سموکینګ د وجې نه کاز کېږي. مطلب د دې کازل ایجنټ چې دی نو هغه سموکینګ دی یا ایر پولوشن دی او یا انډسټریل کارسینوجین. په کارخانو کې کینسر پیدا کوونکي پروډکټس یا کینسر پیدا کوونکي څیزونو ته موږ کارسینوجین وایو. او په انډسټریل چې کوم په کارخانو کې پیدا کېږي. اوس زموږ سره سیمټمز څه دي؟ علامات. چې یاره یو سړي ته لنګ کینسر وي، د پړپوسانو کینسر یو سړي ته، نو هغه به موږ څنګه پېژنو چې یاره دې سړي ته د پړپوسانو کینسر دی؟ اولنې کف ویت سپوټم، ټوخې به کوي، بلغم به پکې ډېر نه. بریت لیسنس، سانس مې رکاوټ، په ساه اخیستلو کې به دته سم ډېر زیات تکلیف به یې رکاوټ به یې ورته. چیسټ پین، په سینه به یې ډېر زیات سیویر درد راځي. وایي دا لنګ کینسر چې دی نو ټار اف سیګرټ آر د مین کاز اف لنګ کینسر. په سیګرټ کې یو سیز موندی کېږي. سیګرټ نور سیزونه به موږ چې په سیګرټ په لوګي کې څه سیزونه وي هغه به موږ په نیکسټ ویډیو کې ښایو. خو ټار تاسو وپېژنئ. وایي دا مین کاز دی د څه شي؟ د لنګ کینسر. ټیک شو. چې یو سړی سیګرټ څکي نو په هغې کې ټار. ټیک شو. دغه ټار چې دی نو دا د لنګ کینسر د ټولو نه غټه وجه ده.